Starting in the name of Allah, who is the most merciful, supreme, and powerful. I am Mansoor Hassan, your English teacher. Oxford Education Academy, Bhatkhala, a textbook of English Grade 8. Khyber Pakhtunkhwa textbook board, Peshawar. Unit number 1, the Holy Prophet, Sallallahu Alaihi Wasallam, Justice. Exercise, page number 8, Writing Techniques. For page number 7, for previous video, kado. प्रिंसेशन आओ डिक्शनरी फोकस हो पर देखिए राइटिंग टेक्निक्स ने राइटिंग टेक्निक दा टोल सासु कार दी देखिए जमा दूर से निशन जमा जस्ट गाइडलाइन दर कम कम ए नंबर कंप्लीट द माइंड मैप एंड राइट डाउन द समरी ऑफ द लेसन द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जस्टिस माइंड मैप तासु पर बुक की तरह खड़े द माइंड मैप पर कंप्लीट कई او سب ہو کہ دا ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم جسٹس نا کم لیسن چی دے دے سماری بولی گئی خا اس مائنڈ میں بسنگے کوئی داخل وارد دیتا اس تو اگزمپل در کم مائنڈ میں فار اگزمپل زمزور ٹاپک دے مائی فیوچر نو مائی فیوچر چکل تاسو دغه کی اغبا تاسو سرکل کی دغه څه تاسو مختلف ائیډیا ده تراشی فار ایگزامپل فیوچر کې مزه وی ایجوکیشن یو ائیډیا ده فیملی ده او جاب ده یلا درې خبرې زموږه مائنډ تراشی چې جاب ورک او فیوچر او فیملی دا درې خبرې فیوچر کې زموږه وی ایجوکیشن مکو کار مکو فیملی به جوړو مخکتل به وی نو دے ٹاپکس سسٹم کا برین سٹارمنگ سے ڈائریکٹلی دا ائیڈیاز راشی دا زم سپوز مین ائیڈیا شل اس سب ائیڈیاز ایجوکیشن میں سے کہ ماسٹر کو قائد اعظم یونیورسٹی نا علامہ اقبال یونیورسٹی نا ملاک یونیورسٹی نا لرننگ وجہ کم دے دا من سٹاپ کو مسلسل بس دے خپل دل کے بس گیپ نرا ولم بل بدا کو چی پی ایچ ڈی بکوما او خپل ایجوکیشن چی کم دا کمپلیٹ کوما ورک کار بس کو کار په زدا چې کوم چې کم لرن سکلز د مار کم ایجوکیشن مو کوسه وز نکړي زبا هغه چې کم نه یوز کوم کار وځه بالکل د زړه نه کوم او خپه مهنت سره چې کم نه کار کوم بل ائیډیا فیملی بار فیملی به څنګه وي نو سمال فیملی به وي هپی فیملی به وي هیلتھی به وي او یا لارج فیملی وي دا هر چا خپل یو ائیډیا زه ته راشه د ما فیملی به داسي وي فیوچر سره ریلیټډ خبر دی او دې ته وځه فرست پرایورټي ور کوم دا زما پرایورټي دی خو اوس مایند مې تاسو سپوز دا ټاپک دی مای فیوچر نو مای فیوچر سره ډایرکټلی چې کوم ذهن ته سمره ائیډیاز راشي هغه ټول ائیډیاز به تاسو دا مین ټاپک به سرکل کې دا غیر ول لاینز بوزي ایروز به بوزي او هغه تر ما هغه ائیډیاز لکه پینځه ائیډیا را لې درې را لې څلور را لې شپږ را لې هر څومره ائیډیاز دي دغه مو کلی کمپلیټ سینټنس باندې لیکي کمپلیٹ سینٹنس میں ذکر دے لیکن کہ فار ایگزامپل تا سو کمپلیٹ سینٹنس لیکن لائک ایجوکیشن یو ائیڈیاز اف فیوچر سے زما ذہن ترال ہے زدا کمپلیٹ سینٹنس لکم چی ائی ول کمپلیٹ مائی ایجوکیشن ائی ول ڈو ماسٹر ان کمپیوٹر سائنس ائی ول ڈو دس دیٹ نو چکر ہے زدا ائیڈیا لکم دو نور ائیڈیا زما ذہن میں سے شی سکیپ شی نو چکر تا سو مائنڈ میپ کو مائنڈ میپ طریقہ دا دا چ مین ٹاپک نو تا سو ایروز بوزی او صرف ورڈز یا فریزز یا با فریز لکی ٹو تھری ورڈز او یا چی کم دے اون دی یو ورڈ کے کڑے ڈسکرائب کی کہ یو ورڈ بولی گئی نو چی مین ائیڈیا اس کلا تاسو ڈسکرائب کل اغه بولی کل پر پیج مانی دا اغه نہ بعد بیا یو یو ائیڈیا چی کم دا اغه فردر ڈسکرائب کی کہ ایجوکیشن شون ایجوکیشن ون سکو ماسٹر بکو پی ایچ ڈی بکو میں فیل بکو دی یونیورسٹی ر بکو دی طریقہ سر بکو دا سبجیکٹ بکو متا مختلف ائیڈیاز نو میں اب دا اغه یو یو پوائنٹ اغه بولی گئی بیا دویم پوائنٹ تاسو مین ائیڈیا دا ورک دا ورک سره کوم سب ائیڈیا راشي کار ما سم کوم چې کوم کار ما سم دی بیا غو کوم کوم زما شو بیا غو کوم دا جواب کوم هغه جواب کوم دې ځکه کوم کوم نو چې کوم ائیڈیا راشي هغه سب ائیڈیا ما پوائنٹ اوټ کې صرف پاورز یا فریز کی کمپلیټ سینټنسز نه بیا مین ائیڈیا درې ما زموږ سره دا فیملی دا هغه سب ائیڈیا چې کوم راغلي وي ذهن ته هغه با ټول اولی کی چکل تا سودا مائنڈ میپ تیار شو د دې سره بیا سو کی نیکسٹ سٹیپ دی بیا سودا کی چنتا و خپل سینټنس کی یوز کی رائټنګ ټیکنیکس کی دادی چې دا بیا خپل جملو کی استعمال کی او چکل تا سو جملو کی استعمال کل سینټنس سم جوړ کړ
اغه نه بعد بدغه ریټ کی او پدې کې بیا به نیسسری سټپس دا والے چې کچر تاسو یو ائیډیا پکار وچا تاسو مخکې ویل کا غتا تاسو رست لیکلې نو اغه له ترتیب ری سیکوینس مې کی سیکوینس کې مې کی ترتیب باندې مې کی او چې کرم په ترتیب کړل بیا دوباره غریټ کړو په دې کې چې تا ائیډیاز ریپیټ شي ویل اغه ائیډیاز یا چې کم ان نیسسری ویل اغه دې سکی سکیپ کې اغه دې لري کی نو په دې مایند میپ طریقې سره به تاسو دا چې کوم لیسن تاسو د هولي پراپرټی سیستم جسټس تاسو په دې بوک یو مایند میپ درکړي د کمایند میپ په خپل نوٹ بوک یو لیکي دغه سب ائیډیاز بولې کی دا چې څومره مین ائیډیاز سب ائیډیاز راغلي په یو پیج لیکي بیا هغه سینټنسز ته واړوي سینټنسز مو او په سیکوینس کې په دغه طریقې سره تاسو د لیسن سمری تیار کړئ B number, read the second paragraph of the lesson carefully, underline the specific words, vivid words and modifiers. That the lesson jakam second paragraph de agaba carefully read kai. Aur paage ke kam specific words de, kam vivid verbs de, aur kam modifiers de. Agaba underline kai. Specific words to be specific word, particular words that reflects the main idea. اغه ورس اغه زموږ مین ائیډیا ریفلیکټ کی مین ائیډیا منتخب شوکین اغه ورس کوم دې ته موږ وایو سپیسیفیک ورس مین ائیډیا څه دا د سبق څه سره ریلیټډ دی یا دا پیراګراف څه سره ریلیټډ پای کوم مین پوینټس ورکړي دي هایلایټډ ورس کوم نوم سره دي اغه زموږ سپیسیفیک ورس ویویډ ورس ډیسکریپټیو ورس دیټ گیو ډیټیل ټو ان ائیډیا ویویډ ورس زموږ سره اغه descriptive verbs which agar the detail rakhe the idea bare mein tha detail rakhe chata idea da kar sang tarike sar sha modifier zam sur adjective ya adverb ki deshi chagam ta additional information rakhe the kar bare ki the verb bare ki the information rakhe ya mut ta ge event bare ki idea bare ki the information rakhe to tas so ke dwem tasu assignment da sho چتاش و سیکنڈ پیراگراف اف دی لیسن دی ہولی پرافٹس اف اسلام جسٹس اغه با کیئرفلی ریڈ کی او پاگی کی بہ سپیسیفک ورڈز ویویڈ ورڈز او موڈیفائرز دا با انڈر لائن کی تھرڈ سٹیپ افٹر برین سٹارمنگ اینڈ ڈیولپنگ آئیڈیاز رائٹ ا سمپل اینڈ یونیفائیڈ پیراگراف اف اباؤٹ 50 ٹو 60 ورڈز ان پیشنس اف دی ہولی پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم using a clear topic sentence specific words vivid verbs and modifiers chakri ta brainstorming maki idea zehen tarashi a idea ta develop kar ta answer pa page bandi oli kal ta agena baad ta unified paragraph yo kha paragraph ta oli ki the 50 na the 60 words of puri opposite topic boli ki patience of the holy prophet so the supposed to come sabr up aage bande bole ke ha using a clear topic sentence come the aage va clear aage hum the topic related we specific words vivid words or modifier of ki istemal ke topic sentence at we a topic sentence is a sentence that states or suggests the main idea or topic of the paragraph topic sentence am sir amuman pehla ne sentence paragraph ki چ هغه متا دغه ټاپک چې کوم دی کلیئر کی دا هغه متا د ټاپک باره کی یا چې کوم دی مین ائیډیا باره کی هغه متا سټیټ کی متا بیانې چې په لنې سینټنس او کریټ کوه هغه ته پته ولګي چې دا ټاپک سوري دا پیراګراف چې کوم دی دا دی ټاپک یا دا دی ائیډیا باره کی دی سپیسیفیک ورډز به یوز کی ویویډ ورډز به یوز کی او موډیفایرز به یوز کی او دا دی په هلپ سره تاسو دغه 60 یا 50 ورڈز چې کوم دی دا پیراگراف بولې کی او دا غي ټاپک په سمانې سره ریلیټډ بولې کی پیشنس اف دی هولی پروفیٹ محمد صلی الله علیه وسلم حق کله دا درې اکټیویټیز تاسو ته ملاو شول دا اکټیویټیز خطرې کې سر کوشش وکړي چې وکړي او دا بیا ما ته تھرو واتس اپ راولې کی یا چې کوم دی ایڈمنسٹریشن بلاک اکسپلیټ ایجوکیشن اکیډمی کې ما دا 5 تاریخ پورې دا تاسو جمع کړئ او کدی کی تاسو سم مشکل وی نو اغا تاسو ته پوس کولای شي او که چېر دي کی تاسو سم مستیک شي وین نو مستیکس ار ناٹ انیمیز مستیکس ار فرندز
مستیکس دی دا انیمیز دی دا دښمن نه دا فرندز دی دا مستیکس هم تاسو از دا کول کوي تاسو مستیک کړی هغه ته کلیئر کوم دا نیکسټ ټایم تاسو نه ریپیټ کیږي تاسو از دا کوي خو کچر دا ته زوس په خپل تیار ولې کوم تاسو درکمه نو هغه کې تاسو اړو پریکټیس ولې شو تاسو اړو از دا نه کو تاسو پریکټیس لپاره دی اوکي ثانک یو سو مچ الله حافظ